Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, in a new video ki bamunga start ku the class 5 ho, unit number 6, exercise number 2, or question number 7. But question number 7 ki di, 19 pair of shoes cost ho, 23,750 rupees ho. What will the price of 65 such pairs ho? But swal ki da wai, we, the butano, the shoes ho, 19 جوڑی دی 19 جوڑی بوٹان دی دا اغی قیمت دمرا دی 23,750 روپے ویش اوم دا غشان 65 پو 65 جوڑی بوٹان شوی دا اغی قیمت بسوم رئی نو دی دا پارا با اول مونگ دا یو پیرو دا اوی جوڑی بوٹانو ریٹ معلومو اغی نپس پا مونگا دا 65 جوڑو ریٹ معلومو نو دا با مونگا پا 19 باندی ڈیوائیڈ کرو مونگ سر با د یو پیرو د یو جوړی بوټانو قیمت معلوم شي نو 23,750 دا به مونږ په 19 باندې ډیوایډ کو اوس 19 له شکل مونږ په 1 کې سره ورکو مونږ سره 19 راځي دا 23 سره نږدې وړو کې نمبر دی بیا به سبټریکشن وکړو اوس دا 3 وړو کې دی په 9 باندې نو دی 2 نه بوله کیری راشي دی به 1 پاتې شي او دنه به 13 جوړ شي د 13 نه 9 ماینس کې نو 4 راځي دی نه پس بوله دا 7 را کوسو اوس 19 له شکل موږ په 2 کې ضرب ورکو موږ سره 38 راځي 19 ملټیپلای 2 نه راځي 38 نو 2 به زه دلته ولیکم او 38 به دلته ولیکم اگر شان با بیا سبٹریکشن کو دی با 17 کیری بولا را شیزا کچھ پا 8 باندے کم دے دی با 3 پا دی تو 17 نا 8 مائنس کے نو 9 را زی دی نا پس بولا مو دا 5 را کس کو اس 19 لے چکل مو پا 5 اپ کے ضرب بولا 19 ملٹیپلائی بائی 5 ہو 5 9 زا 45 را زی نو 5 دلتا ہو 4 دلتا 5 1 زا 5 پلس 4 را زی 9 ہو دین راځي 95 نو 5 بدل توري کوم 95 بدلتا ان به 0 را شي ریمایندر اوس تاسو کوم دا 0 پاد شو دي که دل تر اكو کوم نه ته د مل کرے نه جوړي کی نورو دا شي را 0 به موږ دل توري یعنی د یو جوړي 1 پیر د اغه قیمت موږ سره راغي 1250 روپیز اوس موږ هم معلومو د 65 پیر زو نو 1250 لے بابوں پہ 65 کی ذرا بھر اول بدا 5 ٹول سر ذرا کو 5 0 زا 0 5 پائے زا 25 نو 5 دلتا اور 2 دلتا 2 پائے زا 10 پلس 2 نا رازی 12 2 دلتا اور 1 دلتا 5 1 زا 5 پلس 1 نا 6 بیا بس 0 ہو لیکم 6 0 زا 0 6 5s are 30, no 3 delta. 6 2s are 12, less 3 razi 15, no 5 delta, 1 delta. 6 1s are 6, plus 1 razi 7. Us bada plus ku dena ba 0 rashi, dena 5 ho, dena 2, dena 11 ho, 1 delta, dena 8 ho. Yeni the 65 pairs ho, da aghi kimat mung sar sumra ra hai, 81,000 ho, 250 روپیز کچری ستاسو دا ویڈیو خوښ شوی نو ویڈیو لائک کے کمنٹ پیو کے او ویڈیو شیئر کے تھینکس فار واچنگ